خدای نیک بخت دا سده نجور چو دا سده نجور چو زتی پا دی پولیس کی برتی که دم کنا او سیب نو تا تا دا پتا شتا چه زما قد سمرو سمرو سیب تقریبا بس خدای میلی نغلا تی کنا او شپک فوتا وین چه زما قدو شپک فوتا او وین چه وین چه او اس تا تا دا پتا شتا چه زما قد سمرو پاتی شو پا ایمان که را تا پتا را سمرو پاتی پینزه فوتا و دوین چه سمرو پینزه فوتا او دو اینچه زمان چه کم دنو کت پاتی شو دا پسه بانده پسه بانده سیب دا پا دی گشتونو بانده دا گشتونو کو او سولیده طول کد مو سولیدو سچلو شو سیب لا پاکا وال خبری تا وکی ده سچلو شو سچلو شو زچه دا نوکری پورا کم کنم او بیاز کور تا زم کنم که خیلی نو زمان کد با دری فوتا پاتی و خلق بای ماشیوم ده جوری سیب ویلی چی چکنگ چکنگ باوی لک سختوی آوی دی خوالشا زوانا سلام علیکم جی آوی دا سلام دی پچا واچولو زوانا فتاسو جی سلام دی پچا واچولو فتاسو جی ولی خیر خودی مسلمانی آو دا شادول شادول چی روانی دا شادول شادول کی گی دا ولی وز زدان تا تنه شوی له کنه چې خپو کې له ټیرونه دی یو ټیر پنچری او داس رواني مودا چې خلک چې خلک له کار خو ساته کنه نه خپ مو باندې راغي نو سب خبره دا د زیموم داس هم داسې خو از اوس په دې پته وځي کې کنه چې مودا ته ودی نو زه کو سم دم روانم سم دم روان چلته سم دم نه روان کنه مثلا نه کې کوم څه دې ته ما خپل ما وي خپل دې کوم وخت کې پدام پتی دتا دا کدا دا کسو دا پاکی ری دا منا مات خدی قای دی خوالا سا بمزا جی اسم شاوار دولن بمزا جی سی دا سرا بوتل دا جو بوتل کیو بودی او دی کتا کنا او دی کتا پا بوتل کیو بگرزی او جی او زه حیرانم حیران چی یا اللہ دا سر ایخو مالت خدای پا گوتو داکی دو درگا ول پسی مر چون دویم دا سندون ولی اوچشو وی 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 ولی جی سند پا بوتل که رازیس دا چر تا سمگل که زمانا دا او گارا مونگ دا باو پا باکو مونگ دی غر کو دا سوی مونگ دیو با وی مونگ دی دی کم دنو مکم ام دا گر تیر می کم زوره Hawaldhar se waji ba khabar ke gora se sab ta khabar no samel ka tu se bhi kham gora no se waji bas maglen no bas maglen sanga ko po bas maglen kigis wali ne kigis wala dashin dunya chuchdi kana haw dashta da da chuchdi os khode pa wala ke ta pridam dashi wala wala ta la ta ta nurum sadu dikha lo dikha wala da sharifano ta la shin wala دن نجیب تا من نزی جن دن نجیب تا صدی شاکو است زوان تو دست داول زوانا شاکو نده نخون کرد زمان نخب بویگی پولیس والا نخب بویگی نخون کرد تا سنگ شاکوه سیب چی سوی دا غی وارا دی خود دیگا سیب چی سوی دا وارا دا شاکوه دیگر زوانا صدی جی سمرا دی وجدی لا سمرا دی وجدی وان مکا دا دا څه مازه نیک شو پولیس سوادا څه دا نیک شو مدینه نیغه کوم نه زه ما ستایلم دا څه دی ولا زه ما ستل وای وای په دې خبرو خو مې ډېر زین نو کې واخ خو راغله اول دا څه راغله وای کله په ای باندې امرتو بټا کا دا څه دا وانه چې دا فلر بچی دا څه خطا دی
او دا نه ګوري چې پولیس په کشت باندې دلته ولاړ دي، په کشت دي پولیس والا، دا به نه ګوري. دا حل دی، څه دا دي واغه دي، دا ولې ویني سي جو ودیګه ودیګه نه سي لګي او کنه لګي څه چل دی یا راشو څه ته کلی ورکی وي څه چل دی یا وا وا اوس خوند کو تلاشي والا تلاشي والا مې څه کلا شنو چکا بس بس ما کې کده مال څه ده راکي دا په ما تلاشي والا خو ما سره خو هیڅ نشته یا او ګوراته بن ثانیه دې صاحب صاحب خوش قسمت خاصه د سره نشته ده دا وخت ده سره خوش قسمته نه ده بس ګرزا ده ګرزا سپین باز ګرزا چې سره سره نی دا ودی په دې څومره کتلو نه کړی کوری چې کتلو نه مطلو نه نه کسان خو خدای په دې بټنګان او امرود خورم او کتلو نه څه خبره کوي چې ګوره چې هغه بل سره راشتن کوپو نه غمو نینی وان او چې ما سره نه راغون نه خون کړځ نو تاسو وای دا چا کوي ها نو ما سره دا خبرې کوم هغه سره راشتن کوف دی او موږ سره دا زړې زمانې دا دا وګورا دا کو تا کو ګورا ها فدی باندې موږ یا نو چې سره ونی سمو دې مکه دې دودم په خبر نه پويږي موږ د راشتن کوف سره په دې باندې چې د مقابله کولې شو بله توی دادا توی پلیت کنید دا خبرو کنید نشه کولی جی خودی نشه کولی جی خودی نشه کولی جی خودی نشه کولی جی خودی نمونگا کلاسن مقابله بلکل نشه کولی بلکل او تا سر زکر کولی جی چه تا سر چاکولی و ما سر توپک دی